بسم الله الرحمن الرحیم زم ستاسو ورو ستاسو قربا محمد فرمان ګرانو مینوالو چې کوم بارانونه او سیلابونه په ویلیج کونسل ټنګوي کې راغلی نو هغه ځای کې یو کور په مین روډ سره ډیر زیات متاثر شوی دی چې هغه مالکانو سره موږ تاسو میلاو چې د دې د کمره مکمل ناست شوی ده او د دې چت هم را پریوتې دی د دې یوې کمرې هم چت را پریوتې و کینې مینوالو زموږ د دې ورور نه پوښتنه کوو ورور دا راته ووایئ چې د حکومت د طرف نه یا د دې ځای نه ناظمان ممبران صاحبانو د طرف نه تاسو څه مدد شوی دی؟ نه مدد نه دی شوی او کسان خو ډېر لړل رالل خو لا چا مدد نه دی کړی د حکومت نه او د دې ځای چې کوم منتخب ایم این ایس ایم پی ایس دی یا چیرمینان ناظمان دی یا د دې ځای کوم مشران دی د هغې نه څه مطالبه کوي نو بس زه خو خپله پردی مزدور یم او ایس او ایس مې نه شته وایم که چا راسره دې کې مدد وکړه نه کمرې هم د اوسېدو نه دي او دا خو را پرېوتې ده دې کې ستاسو کپړې پیزار وغیره پیسې نه خراب اوبه خراب کړي دي او جی فرنیچر او څه سامان او هغه فرنیچر هم چې د سینګارنیس پروت دی دغه هلته لکه راوتېدو څه شان نو زه چې دنه هم یوازې او دلته کې ماشومانو ته یا زنانو ته ډېر زیات مشکلات وو او مشکلات ما بیا چې زه دلته ګاونډیانو کره ولېږله سو ایس اسره نو دا راته وایي وروره چې اندازه تن څومره اوبه به وي اوبه خو جي دلته ډېره وي بیا چې د ماشین ورته ولګو سامان رابار کولو دپاره په ماشین هغه اوبه وښکلې او سامان ته نه رابار کړه حکومت د وقت نه زموږ د ورور دا مطالبه ده چې موږ سره دې مالي امداد وکړی شي او دا کوم چت زموږ ناست شوی دی زه پردي مزدوري کوم ماته ډېر غټ مشکلات دي چې په هغې باندې زما د کور ګزاره هم نه کېږي نو د حکومت وقت نه صوبایي حکومت نه د دې ځای الیکټرک ایم این ایس ایم پی ایس صاحب نه زموږ دا مطالبه ده د ورور وایي ضلعي انتظامیې نه هم زموږ دا مطالبه ده چې دلته کې راشي د دې ځای دوره وکړي او دې سره مالي امداد وکړي د دې دا کور ډېر زیات متاثره شوی دی تاسو به زموږ په کیمره په سترګه باندې دا سیکوی د دې مکمل داوارو مې دی ناست دی دا چالۍ هم دی ګاډرې هم دی دا مکمل لا فریوتې دي شکر الحمدلله چې د دې جانیس نسخان نه شوی مالی مکمل ټول ډېر زیات نسخان شوی دی نو د حکومت وقت نه بیټیک ټي وي دا مطالبه کوي او دا مشر زموږ دا مطالبه کوي چې موږ سره دې مالی امداد وکړي شي مینوالو تاسو توا د بیټیک ټي وي په شیشه باندې د دې ایزی پیسا اکاونټ نمبر بتاستا پشیشا رازین